لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى ودي مبارك درسنا كبا سورة محمد شروكو. سورة محمد دا مدني سورة تي او په دې کې اته دېرش آیتونه او څلور رکوګانې دي. په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی د کفارو او د مؤمنانو حال بیان کړی دی چې د دوی په منځ کې همیشه مقابله روانه ده، په اعمالو کې، په جزا کې، په صفاتو کې، په هر څه کې مقابله ده. او دې ته سورت محمد په دې وجه کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم پکې راغلی، هغې د لاسه دې ته سورت محمد وایي. او دا سورت د قتال فی سبیل الله خبرم کوي، د الله په لار کې جهاد کول. او دا چې د کافرانو اعمال برباد دي، د مؤمنانو اعمال الله نه بربادوي، دا خبرم په دې کې شوی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، أركسان چه كفر كرده ومن كي خلق دلار دلانا، أضل أعمالهم، الله برباد کړي دي عملونه دا وی. هغه کسان چې کفر کړی دی منه کوي خلق د لارې د الله نه، نو چې دوی خلق منه کوي د الله د لارې نه، الله ولا بدله دا ورکړه چې دوی هغه اعمال ټول برباد کړو. والذین آمنوا وعملوا الصالحات، او هغه کسان چې ایمان راوړی، او کسان چې ایمان راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک. وآمنوا بما نزل على محمد، او ایمان راوړی دی په کتاب چې نازل شوی دی په محمد صلی الله علیه وسلم باندې. وهو الحق من ربهم، او دا حق دی د طرف د رب د دوی نه. دا کتاب د الله طرف نه حق دی کوم چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی. نتیجه یې دا راووته، کفر عنهم سیئاتهم، وبرجی الله ګناهونه د دوی. واصلح بالهم، او برابر بکی حال د دوی. واصلح، حالات به برابر شي، بالهم با حالات تدوي، حالات ته برابر دون، مطلب دای چې الله به د خپل نافرمانی نه بچ ساتي، الله به د ګناونو نه بچ ساتي. دې مطلب دی، دای مطلب دی د حالات ته برابر دو. جون بول الله خيستک مؤمنان هغه دي چې الله ته سوال هم دغه کوي چې ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه. دنیا او آخرت کې بول الله خيسته جون ورکړي، دي ته حالات برابرې ده. حالات برابرې ده یوازې دي ته نه وي چې پیسې بول ډېرې ورکړي. خلکو دا مطلب ده، خصوصا دي دنیا پرست هر شی په پیسې کې دی. الله بول حالات برابر کې بس دی ته مشکې شي چې الله بول څه ډېر ورکړي، پیسې بول ډېرې ورکړي. پیسې خو دي چې د کافرانو سره دنیا دي، مجرمانو سره دنیا دي، ول الله ول حالات برابر کړي دي. حالات برابرې ده مطلب چې ستا دنیا او آخرت خيسته شي، او دنیا خيسته کیږي په دینداری باندې، صرف په پیسو باندې نه چې پیسې د سره ډېري. ذلک بأن الذین کفروا اتبعوا الباطل، دا په دې وجه یعنی د کافرانو اعمال ولې برباد شو، ایمان ولې کامیاب شو، دا په دې وجه
چی یقینا کسان چی کفر کړی دی تابیداری کړی ده د باطل پدې دلسه د هغوی اعمال برباد شو. وَأَنَّ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّبَعُوا الْحَقَّ مِنْ رَبِّهِمْ أَوْ يَقِينًا كَسَانْ چِيمَانِ رَوْلَدِ تَابِدَارِي كَرِدَا دَ حَقْ دَ تَرَفْ دَ رَبْ دَ غُيْنَا هذه لا سأقول كم يمشي. كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ لِلنَّاسِ أَمْثَالَهُمْ دغشان بياني الله خلق تحالات داوي وچه دي عمال برباد دي كافران روان پا باطل پسي دي مؤمنان پا حق باني دي اللوي بزن زرور كي پا حق باني كنا زن زرور كي پا باطل باني زكي تاسو پا حق هي. فإذا لقيتم الذين كفروا نكچرت ملاوشي تاسو نکچرت ملاو شیطا صدا کسانو سرچ کفری کرده فطر بر رقاب نو پسٹنوی وائی جہاد پا میدان کی دیکھ چاہ پا باطل دیو تاسو پا حق ہے. حتی اذا اثخنتمون تردی چکل تاسو خوینی توی کئی خجنگو کئی خمڑیو کئی دوینا فَشُدُّ الْوَثَاقِ نُمَزْبُوط كَيْ دَدُوِي نُمَزْبُوط كَيْ تَلَلْ دَدُوِي فَإِمَّا مَنَّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءَ بس یا با احسانو كَيْ بَدُوِي بَانْدِ وَرُسْتُ دَ تَلَلُنَا او یا باتی فِدِيَ وَاخْلَي اس تاس اخبال مرجی لن چی کم دا مسلمانان و مشری چا غب ایسا امر کی اغشان بکی کاغوی چی فیدیه با تیو اخلو پری بایدو دا دیم اجازت چی کاغوی چی نا اسی با پریدو احسان با پیو کن هم جایز چی او دا دیکھ قسم مسائل و تفصیل مخ کی ترشه دا صورتون چی سمرم دی دا دیکھ تفصیل طول مخ کی ترشه زکر منگ روان ترجمه کن واضح ای دا صورتون و دایتون حتى تضع الحرب أوزارها تردي تكيدي جنگ خبل سامان يعني حربنا مراد جنگ والا دي تردي تي جنگ والا خبل سامان كي تسو دا وقت بوري غلي كي گئينا و جنگ والا مراد كفار دي كفار لا سامان و اسلحة ندى يخو دي و تسو اسلحة كي خو دا روان شو ينانا اللہ و تسو بلي يا خير بو ذلك دا خبر دا مثل اکی سوال لاغی چی اللہ تیک کولیشی نپا مانگ مانی سل دا جہادونا کے سل پا مانگ مانی دا عبادتونا کے مانگ خو پوس دن خواختے کرن سب خیال دے دن کمی او مزا کئی سب پوس پوس دینی پینزا وقت سلی تک خطا موز کئی بس دا غٹ ولی اللہ ہے نور دین ستا ہوئی مانگ خو پینزا حیرانی ما چی دغه سخت خو پرید را کم چې دین مشرانو تیری کړی دین د پار هدا نن سبا دا د پوس دین د سخت هم موږ نشو تیرولی د پوس دین سخت لکه په روژه کې عبادت کول د روژې په خوله باندې درس و تدریس کول ذکر و اذکار کول دعاګانې غوښته کله ناکله داسې وشي چې یو موقع باندې درس نه وي خود درس نہیں دا ملگری مطلق دا ازاد شد اللہ دا عبادتنا ازاد شد انہا دا خود درس نہیں دا اللہ عبادت خودی یو خدا نا دا یواز شد دا منتی او قسم دا عبادت دا اللہ منتی او قسم بوسخ کاری وہ دا بس وہ ساللہ دی زر دا سختم کی روج ختم کی اللہ دی ذر روجہ ختم کی چیدے دے اللہ دے کلام ختم شی چیزر دے ترجمہ ختم شی دیسی انسانان بکی مشتی گو رہے خوال لکل دل در کم دیسی بکی مشتی نجرہ کی زمان پشان کسانو دا سوال لاشی چی اللہ بخپل وری نہ کئی چی منگ تا ہوئی چی تاسو دا کافرانو سرطو نو ہوئی او تاسو داو کئی او تاسو عبادتو نو کئی او تاسو دا پیغمبر مرستو کئی
تاسو لدین مرستو کی یلا تاسو روری تای کولش جواب کی کنا اللہ وورا ولو یشاء اللہ لانتصر منهم او کچر تا وقتی اللہ نخام خابد لبی غستی وید دوینا اللہ تا خدا اس کارنا ہے ولیکن لیبلو بعضکم ببعض مگر دید پارا چی ازمی خوکی دا باستا سو ببازو سر پتا سو خم ازمی خرا وستا واری کنا کنا تیار جنت واری وچ پوچ واری چا اللہ مبخ دا ازمی خت امتحان دا اللہ خزور ورد ہر سکولش والذین قتلوا فی سبیل اللہ اور کسان چیو جلشو پلارد اللہ کی فلن یضل اعمالهم نوہی چریب برباد نکی عملنا داوی دیزی کم خیال لوی کم کسان چی سو شو او جلشو دا ٹکے او جلشو من چی تدخلی نرو بسو چی دا اللہ پلار کی پلانے اوی شہید تے او جلشو ہوئے شہید تے سو ہوئے او جلشو ستاق شہید خوب یام گمانی و شکی دیزی کی چی اللہ کم خبر کی دا یقینی دا والذین قتلو ببل زکی ندی کم زکی فی سبیل اللہ و جلی شہید با کم زکی اللہ رضا اللہ کی یقینی شہیدان دی کنی دی یقینی دی اللہ وی قتلو و جلی شہید دی نا پا خبر اول زن پا کول پا کاری دا غیر نبات بے کسڑے گرمی گرم دیش پا مرد دے بے دبی کیوی دیو جی شہید پلانے مر شو پلانے او جلی شو نسے شو نا سیرت روالا دا صحابہ کرام دا زیب زیب تتم ملاوشی بری سیرت کی قتل فی غزوتی کذا قتل فی غزوتی کذا و پلانی جنگ کی وجل شیر پلانی جنگ کی وجل شیر سی چلوش وجل شیر نیس وجل شیر خود ہے کہ دا شہادت تا مرتبہ دا خود تلا اللہ سر خود دنیا کی دے وجل شیر دے کہ نی وجل شیر ہر خبری تا سوچ بکار زمان دی بر صغیر دا ملکونا پاکستان و انڈیا و افغانستان و دا خوشا دا ملکونا عوام خبری تا سوچ لیکن چی یو خبر زین تا پریوزی بس ابولو زیو علم پا ٹی وی پروگرام کی دا خبرو کولا ماوری دا وی پیغمبر سرسلن پا یو منزی کی دا تشہود تیر شو سی تیر شو تشہود تیر شو اگر نور علماء و عوام سی تبیوی سی اگو یہیر شو اوی پیغمبر نہیر شو اگو یہ حدیث کی ری حدیث کی ری وی پس صحیح بخاری صحیح مسلم سنہ ابی داود سنہ ترمیزی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیر شو اوی داغی نہیر شو تب بیا وی سوچو کبھا دیر ٹکی کی گورا سنگے دبا ہوئی تب بیا سوچو کبھا دیر ٹکی کی اگو یہ با سوچ کرے اگو با حدیث کی راج در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیر شو دب پیغمبر سرکار دو عالم نہیر معمولی معمولی خبر گستاخی ده و گستاخی ده گیره به خریلی سپا و پدی که بپرود وی گستاخی و نکی چرتا موز و دست با نکی وی گستاخی و نکی ده پیغمبر توحید با نپیجنی پیغمبر با نپیجنی اتباع با نپیجنی منگ توی ده گستاخان دی ده پیغمبران زکر چی در تکه وی چی ده پیغمبر نییر شو هلکا پیغمبر پخپل وی اینی انسا کما تنسون ما ندیس یریگی لکه سنگ چی تاسو نییریگی در پیغمبر تکه دی زمان خود جیب ننده نو پیغمبر منگ تا بیده بی خی صحابه کرام وی خوازه وی در رسول سمن تشهود ییر شو در صحابه کرام وی تا داغون زیاد مواده بی حسن پا دی ملکونو که دق عادت تی یو دو دری کارون رانی ولی طول دینی بدی که چو ره کچر تا دیوی چی دی شهید دی شهید بدن خوری شو دی شهید بدن خوری شو زمان اول دا گیره پریده موزه و دا شروع که شهید دا بدن سر گو ره تاپی بدن بانی رو لگه گستا خو دیسی او دیسی وی دی شهید بدن تیوی چی دست دی خوری شو
دینی په یو خبرو کې راټینګ کړی. زه غواړم چې او ان شاء الله داسې به کیږي زما چې کوم محنت او کوشش دی الله په توفیق سره په کې یو هدف زما دا دی زمونږ د دې خلکو د ذهن د دې تیرونه راویسته چې دوه درې خبرې مو راټینګې کړې دي او بس په دغې پسې کته ځي او به راځي. که څوک معمولي خبره وکړي په ملک کې علما غریبانانو باندې خولس مه بهیږي چې کله په ټي وي باندې پروګرام کوي چې کله بیان کوي بیخ بنیاد د هغوی زولي ځکه چې د الفاظ داسې غوره کوي غریبانان وایي د خولې نه مې چې د دې چې ټکی ونه وځي عوام به راباندې فتوا د څه ولګوي ګستاخ رسول او ګستاخ رسول وجل دا زموږ په ملکونو کې ګپ ته هر چا ته اجازت دی هر چا ته څه دی اجازت دی. ښه که ته چا مړ کړې په دې باندې چې ته ګستاخ رسول وې تحقیق نه بغیر ته وې نه وې هغه جدا مسله ده خو ته مړ شوې نو بیا په دې زموږ دا خلک دا مطالبه به نه کوي چې دا چا چې وجلی د زنه تپوسو کې تا ولې وجلی خو د هغه به څه کوي د هغه به څه کوي د هغه به صفت کوي دا مسلمان دی وایي په پیغمبر خلک داسې مینې وګوره وایي څنګه یې مړ کړو اول خبره خو دا ده چې دې تحقیق به څوک کوي چې دا کمې چې وجلی دا ګستاخو که نه و نه یې مهم تحقیق به څوک کوي هغه مړ شو. دویمه ده ګستاخ و نو موتر چا اجازت راکړی چې مړې کا داسې موتر پاسو زم په تا باندې سباله د ګستاخ ټاپه لګوم تا م وجنمه ته به راپاسې ما به مړ کړي دا کوم دین شو دا کوم سوچ او کوم عقل شو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت هر مسلمان کوي که چرته یو مسلمان خبره وکړه نو دا نه چې ګرس فتوا ولا راواچو دا ګستاخ دی سوچ وکړه د خبر سره که غلطه کړې ګستاخی بیا بل قدم واخله مخې ته خو هغه قدم چې هغه هم د شریعت په رڼا کې خو ناشنا نظام راوتی دی چې معمولي ډقې دا څه دی ګستاخ رسول دی. نو دغه عالم غریب نه وار پر خطا کړو زما ته د وینه دلته غوټ کېده والله لازم چې د وینه مې سمو غوټ کېده غریب وی په سنن ابي داود کې حديث ته رسول الله مونږ کو تشهود تیر شو س س س ست به و اره ور پر خطا کړو د پیغمبر نه ییر شو وي دومره ګډ وډ کو دومره غریب د هر طرف به د علما لګي شو بریلیان او شیعه او چې سب بلاج پیغمبر نه ییر شو لیکن دا ټکی خو په حدیث کې راغلی دی غریب په کیسه ګناه ده او پیغمبر ولی انسان نو یریدو چې نه او بیا په هغه پروګرام کې څه وایي په هغه پروګرام کې دغه مولیان د بریلیانو د شیعګانو قبر پرس او صوفیا دوی وایي وي علي رضی الله عنه چې الله کوم مقام ورکړی دی پیغمبرانو لم نه دی ورکړی یو خبیث آواز اوچت نه کړو چې دا څه ده دا ګستاخی دی او صرف ګستاخی رسول نه دی ده دا څه دی دا ګستاخی انبیا دی د دې ټول پیغمبرانو ګستاخ ته خو هیڅوک پیسه نه وځي چې خبره چې چکړې د شیرې د برېلې د دې اجازه ته کده هر څه کوي حکومت او ته دخلي نه غوې استو حق هم بیان کو ګرستا په د لرواچی د ګستاخ رسول دی او د عشق رسول نه مني او د پلانې نه مني او د الله نه نه مني. الحمدلله زموږ د پښتنو خو ډیر خدي ډیر خدي په نسبت د دې پنجابیانو سندیانو بلوچیانو او د دې انډینو د خلق نور نور سوي زموږ د پښتانه الحمدلله الحمدلله الذي د دین د جذبه خډې رک او الله دې ته حق خوازه کی هغه ډیر خدي په نسبت د دې نور دا به تاسو ته فائدہ به نه کړه چې د جذباتو نه کار غسته د ندی په کار خبرې ته ګوري سوچ کوي یو سړی وی پلانې وو جلې شو شهید په باره کې وي ګرمېږي په ما د ټکه الله می استعمال کړی دی والذین قتلوا فی سبیل الله او کسان چې وجل شي په لار د الله کې فلن یضل اعمالهم الله به نه برباد عملونه د دوی سیهدیهم و یصلح بالهم زر د چې هدایت وکړي دوی ته او برابر بکی حال د دوی هدایت بو ته کلو کی چې شهید شونه هدایت بو ته کلو کی
سوچ کی جی ہدایت ورکی جی قبر کی کیا جنت تبی بوجی ہدایت میں لار بوتو خیر جنت بل ہدایت کدغن دغ تفسیر نشی ہدایت اللہ کم جی کی ورکی و تاسو بگی اسم سوچ کی پا قبر کی خوی ہدایت نمیلوی گنا قبر کی ہدایت زورت تے نا دنیا کی بول اللہ ہدایت ورکی ویصلح بالهم برابر بکی حالات اللہ ددوی کلا حالات بولا بدل کی برابر کی چکل دے مرش جنت تبی بوجی او یا سیہدیہم اللہ بوتا اوخی لارد جنت ویدخلوهم الجنت عرفها لهم او داخل بکی دوی جنت چی خوشبو اکڑی دے دوی دا پارا چی ورننوزی پا جنت کی بسائی خوشبوی ہر طرف با خوشبیانی رایسی یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو ان تنصروا اللہ ینصرکم کتاسو مرستکو اید اللہ اللہ بمرستو کی استاسو مرست دا اللہ یعنی دا اللہ دا دین مرستا یعنی چی اللہ دا ذات مرستا اللہ دا مرستی دا زورت نلری خود اللہ دا دین مرستا او دیسی قسمایتو دا مخی تیر شوی ویثبت اقدامکم او مضبوط بکی قدم نستاسو والذین کفرو فتعسل لهم او اغی کسان چی کفر کرے دے فتعسل لهم نوحلاکت تے داغوید پارا وضل اعمالهم او برباد کری دی عملنا داغوی وجہ سدا ذالک دا پا دی وجہ بی انہم کریو ما انزل اللہ چی بے شکر دوی بد گنلے دیا غصہ چی نازل کرے دیا اللہ فا احبط اعمالهم نو برباد کرل عملنا ددوی اللہ سے نازل کرے قرآن و حدیث دوی دری وحی سرے نلگی دا اللہ وحی و تا بدخ کاری دا دید اللہ سے مولا اعمال برباد کری افلم یسیرو فی الارض اینو نگر زیدوی پز مکہ کی اللہ وی تشہ دمکی ندہ گو رہے زمانا چیسی دمکی نہیں مور کری دی اگر زی پتی زمکہ کی پخام دخشہ خلق تیرشیوی دی غمیم تباہ کری فینظرو کیف کان عاقبت الذین من قبلیم بس چی اگوری چی سنگشو انجام دا کسانو چی مخیو دا دوینا دمر اللہ علیم تبایر استوالا پاغوی باندی وللکافرین امثالوا او دا کافران دا پارا دا دغی پشان عذاب ندی ذالک دا پا دی وجہ بی ان اللہ مولا الذین آمنوا چی یقیناً اللہ مددگار دا مومنانو دے وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ او یقیناً کافران نشتی مددگار غوی لرا جنگ وحود کی ابو سفیان دا غواز لگا ولی وکن ابو سفیان رضی اللہ عنہ چکلا مسلمان نو دا کافران و مشرکان دا ڈلی مشر راغینو آوازیو کوئی لن العزا ولا عزا لکم امی سر عزا بود تستاو سراغم نیشت سوک بدا سرم رستکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجیبو جواب بولا ورکی وی رسول اللہ سوتو ورتوئی چی اللہ مولانا ولا مولا لکم اللہ زمانگا ملگرین اللہ زمانگا دوستے اللہ زمانگا مرستک ان کے دوتاو سر نشتے دادا مومنان دو پارا غٹ شرفت ان اللہ یدخل الذین آمنوا یقینا اللہ
نن باسیا کسان چی مانی را وڑے دے اللہ ملگرے دے اللہ سر مرست کئی نسول اور کئی آگا کسان چی مانی را وڑے وعمل الصالحات او عملون اکڑی دینیک جنات جنتنوتا تجری من تحتها الانا چی بیگی ولان دی داغین ولی والذین کفرو او ہرچی کافران دی یتمتعون مزی اخلید دنیانا ویأکلون او خوراکن کی سنگ چا اللہ ویلی ہم دا قشان دا مزید طول نزید دی دنیا نا چا واغستی ہم دی کافرانو تی واغستی او اس لارس انگریزانو ملکت قسم قسم شین دوی جوڑ کلی دی او آغا معلون او نعمتون جتوی نیدی سبحان اللہ سنچ اللہ ویلی والذین کفروا یتمتعو مزیخ مومنان و حالات چی گورنو آبا تا دوی پر نسبت کمزوری ملوش ناغم اللہ ویلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کلی چی دنیا دا کافر جنت تی و دا مومن دا پار سدے جیل لے زمان دا پار آخرت زمانگ دا پار آخرت تے نزمانگ دا پار آخرت تا آخرت تا پا انتظاری ذکر پا دنیا کے بعدی سے حالات رازی چی باغی کے بعد تا کمزور ہے دنیاوی نعمتون برس رڑیر نہیں خو کافر یتمتعون مزی اخلی دنیا کی ویأکلون خوراک کی کما تأکل الانعام لکا سنگا چی خوراک کی ساروی والنار مثوى لهم اوور زیدو سیدود دوی دے دا ساروی پا دی ذکر گلو لیکن ساروان پا دنیا کی دو کارو نگی کم کم دی خیرت او شہوت کم انسان چی دن پرے خدا مساروی بلد ہے ساروی چکلتا لالے او رہو لی قربانی لو اختر پورس یو پاو ست بادی علالی و واخو توا چاگا واخو سنگ خوری خوری که نخوری سم ایسی حل با کیوکی او پاو ست باد با علالی گی سی احساس و تشتی نه دقشن دق انسان دیر دنیا پرس دق دنیا کیلی یاد ایس پروائی نیشتی چیزا با مرم و اللہ تا با ادریگم و آخرت تا پوسون دی نسکه دی دیم دا ساروی پشان دی ساروی سا پروشتی ایس پروائی نیشتی اخپل وخو کی خلی گیاری منٹ بعدی علالوا چاڑا تیار که وخو توا چو سمی خوری نو دی انسان هم دقشان حال جوڑ شد خیٹا و خیٹا ایلی که ملبش اللہ تا بودری نا خیٹا خیٹا و شہوت ایلی که آخرت تی خیٹا و شہوت ایلی که قبر دی دی ریسی سرکار نیش دقشی نو بسی کرسی اللہ دے مجھے دیسے حالاتو نساتی جو انسان دے سارو پشاند شی وس مؤمنان چکلو اس نے جو دا مکینا او خصوصا رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب پاؤ حجرت اوکو مدینیت اللہ علیہ تسلی ورکی وکا ایم من قریا او دیر دا کلونا ہی اشد قوت من قریتک چی آغا دیر سختو پا طاقت کی ستا دا کیلینا ستا دا کیلینا کمی ہو دی مکا اللتی اخرجت آغا کیلے چی تیرا ویستے اہلکناهم تبا کری دی منگا آغا کیلی فلا ناصر لهم نو نو اس مددگار دا ہوئی سر اللہ ویستا سودا دی کیلینا زورور کلی ما تبا کردی دی پیغمبر مخبا کیه دام ما تسنخ کاری افمن کان علا بینت من ربی ای بس آغا سوک چی پخکار دلیل بانی دخپل رب ده طرف ناد کمن زیین لہو سوء عملی پشان داغ چاکی دیشی
چې خیسته کړی شوی دی دته بد عمل دد کیدی شي دغه بشر نشي. واتبعوا اهواءهم او تابداري کوي د خپلو خواهشاتو. مثل الجنه صفت د جنت التي وعد المتقون هغه چې لوزي شوی دی د متقیانو سره. د جنت به څنګه الله بیانوي؟ فيها انهار من ماء غير آس فاغيك وليد دوبونا جنبي بدبويا. وانهار من لبن او ولي بيد بينا لم يتغير طعمه جنبي بدل خنداغي. وانهار من خمر او ولي بيد شرابنا لذة للشاربين مزور كيباس كن كتا. او دنيا شراب و اخرت بشراب كي فرق ده. لا يصدوا عنها ولا ينزفون. د دې دلسه په سر دل راځي، د دې دلسه په الټۍ نه لګي، د دې دلسه په دماغ کار نه پرېږي، عقل خو نه بندېږي. لکه څنګه چې د دنیا غي دنیا خو عذاب دي، هغې کې به الله خوني مصیبت اخلي. وانهار من عسل مصفى اولي بي اولي بيد جبن صفا کړي شونا. د سلور غټي ولي دي په جنت کې. او بیا دا ولي چې ته کوم طرف ته تاوې را تاوې دا پکې جدا خوند دي. بعضې روایتونه داسې ثابتي چې ته کوم طرف ته تاوې دیسې تاوې هغه ښي ګس سیده شاته کوم طرف ته تاوې په لاسونو باندې هغه طرف ته تاوهلی شي. دا د هر انسان د پاره چې په جنت کې هر انسان ته دا ولي ملاوي الله دې موږ ته نصیب کړي. ولهم فيها من كل الثمرات او د دوی د پاره به په هغې کې د هر قسمه میوني. او غټه خبره چې الله به ورکوي ومغفرة من ربهم او بخانه ده د طرف د رب د دوی نه. كمن هو خالد في النار اي دي پشان داغ چا كي ديشي چا غامي شي پور كي. دا كافر دي اللي هو يدخل ما ذكر كو دا كافر دا بيوشاني. وسقو ماء حميما اسكو لكي وباغوي باندي گرمي وبا بچا جهنميانو. فقطع امعاءهم نبريبكي كل ميداوي. ومنهم من يستمع اليك او باز ددوينا غسوك دي تي غوكيك دي تاتا. وصلى الله سبحانه وتعالى ادوك اسمه دشمنان بياني تي يو دشمن خوخ كارده بل دشمن سده پټته پټ کم یو دی منافق دی نو منافق حال دی چې ناس به تاسو پیغمبر په مجلس کې امینو مې استمع الیک ظاهر کې خو منافق په شان د مؤمنانو دی کنه ناغم د پیغمبر سره ناس وو. حتى اذا خرجوا من عندك تر دې چې کله وځي ستا د خوانه. قالوا ويدوي للذين اوتوا العلم اغكسانتا تور كريشو دي ورتا علم علماء تبدا خبرك ولا ماذا قال انفا سوي دوس وس دي دغزين روتو لا خبيس او سوي سوي وي يعني الدين وتا توغ اخکاری مزاق ورت اخکاری. دا سوال دا یو خود توغ کولی بل دا دی چی پوانشو دا دین سپا اخکاری یعنی دا پیغمبر پا خبرو چی پوانشو دیو پس بندی پوش دی شوق نو. او دا فایده دیزی که دو فایده اولا نی منافقت نجودا
د فائدې دی بهرانی یو فائدې د چې شوخ ستا نه خبر بدته نه دی چې شوخ ستا نه نو خبر بدرته نه دی ته بس کې سم منت علم ذهن کې نه کین دا یو ډیر اوجی د علم د نه کې نه ستو په ذهن کې خو یو وجدر چې کله ستا د علم سره شوق نه بس کسان د علم سره د ناسته او علم په مجالس کې اسی عادت ته هغه عادت ته جوړ کړی عادت شوی دی سره نور شوق دې سینې چې علم یې زده کړو او کوم چې شوق لري نه هغه الله سبحانه وتعالى هو علم نصیب کوي هغه په هر ځای کې الله یې کامیابی په دې مقصد کې دویمه مسله وی سی وی نو زموږ په دې ملکونو کې دا باز دا چې سره وګوري دا باز وته راځي دور حدیث وو کی پاره غو بشیدا چې وغړ سند به راغستې د ځان سره وګد پړ پړ به اجازه ده وي د سره د دنیا چې سمره د حدیثونو کتابونو دی هغه د سره اجازه ده ورته دا کوم چې دا وړ غټ سره راځي کله چې کینو تاسو چې دور او دور صغرا او دور کبرا او شروع کی سسم ویلی دا سیای ستم ویلی دا موتا دو موتیم ویلی دا دام ویلی دا دام یکی تا خو یو کتاب دا حدیث نده بلی خواده ماشاءاللہ تا خسم امام زهبی او یا ابن حجری دا دا طول دا حال لی طول دا کتابو نوی بیوتی او حدیث ہوا یا ویسی تا دور کتابو نتاویلو بدی او حدیث من تعامل نکے گوره دا غیو حدیث کستا نگیر دی څنګه جی په دغه موږ نیو پوه شي ما دا قال انفا سوي دا دومره وځي ته نه ځي ته څه کولته ته څه کول چې ته وسو چې داسې دي مطلب دا شو چې په ډیرو مدارسو کې زموږ په ملکونو کې علم الحديث صرف د برکت ته پر خو کېږي بس صحیح بنیادی علم اکم یو دلته ها یریږي څوک موځي نه علم د فقه د بنیادی علم دی د سره بنیادی علم دی علم د فقه دی له زور ور کړه زور ور کړه زور ور کړه حدیثونه روان دي او کال روان دي صبر وکړو د دې بم کار وکړو هغه حدیثونه روان دي نو وخت ډیر ته شو صبر وکړه اخري وخت دوره به وکړو کړه به تیو بس ها او کنو خاق دوری تا تول اتکالی که تدرجی خو اغیطا اغیطا پروچ آخیره که جی دخل کال رایشی کنن تاسو چی اغا حدیثو نو باوری اجی سنگی وی ده شیو مشین لگی ای آغا جی ختم که بس بیوتا پتکی واچی روزی بارت و توای دا حدیث پیغمبر زسن با پلانی کتاب که پلانی که پلانی که من خوچتا نده ویلی وې موږ چې ته نه دی ورته دا کتابونه کې موږ نه دی درې رونه وای ته چې دا کتابونه وي ته د علم د پاره نه وي ته د برکت د پاره وي اسې چې سبال ما سره سند پوری دی به هم سړي له حیا ورزي چې دغه پیغمبر خو قران او حدیث بیان کړی دی نو ته صرف د قران سند راغسته د حدیثونو دی نه راغسته نو سړي لک شرمی نو سند وسره د سره والا د حدیثونو سره مروال نه چې کار روان نو پویږي پینه ګورې دغه دغه د چې پاره غش د حدیث په شرنګ نه چې حدیث ته حالانکه سبحان الله د حدیثونو دومره واضح دي چې په دې باندې عوام پوي اسی د دې فائدې لپاره ته خبر کوم تاسو چې د اوسه پوری عوام ته د فقه درس لیدلې ها ما ته خیوږي کیزه چې پلاني چې پلاني کتاب د فقه عوامو ته پڑھول کی ها نه دغه ملګری نه کوي از موږ د کوم ملګری چې حدیث نه خبري هغه هم چې حدیث درس کې دیلې تاسو ها نشته دې درس هیڅ څوک ماته نشي خو درس چې خو کی د عوامو پر یا قران یا بسې یا حدیث او ته بخپل په تجربه دي فقه باندې عوام نه پوي نو آغا آسان دین قرآن و حدیث آغا واضحا
اغدوي باسي د برکت ته پاره وي. نو ماذا قال انفه دومره غټ پټکی به چولې چې د افتی باران تی نه وشي او دې وی دې حدیث کې سي دي هله کې نو دا حدیث خو تا ویلې دا دومره غټ سند چې تا راغستې دومره غټ پړپړه چې تا راغستې ده ته دا حدیث نه ولیدلې په هغه کې چې نن ته وی چې دا حدیثونه نشتی او په دې باندې عوام نه پوهېږي او دا مه بیانوه. الله نه یره په کار ده او شوق پیدا کوي د کوم علم سره؟ د قرآن او حدیث ته علم سره. د قرآن سره ډېر غټ شوق کوي زموږ دا خلک خو د حدیث ته نوم ورته ناشنا ښکاري. بلکې ما دا خبره ملاحظه کړې ده چې اکثر علما چې بیانونه کوي زموږ په ملکونو کې قرآن کې دا راغلي دي، مسلمانانو قرآن شاته گذار کو، مسلمانانو په قرآن باندې عمل پرېښودو، مسلمانانو قرآن له توجه ورنه کړه. صحیح ده دا خبره، بل ټکی ورسره ووایه. څه شی؟ حدیث. دغه وحیده کنه چې زما دا خبره صحیح ده که غلطه؟ دا مې د ملاحظه کړې کنه. قرآن او حدیث ټکی به ډېر کم وایي. ښه که وایي هم بیا څه وایي؟ قرآن او سنت. په دې کې مې یوه خبره ده خو کوس وایي کې ننوتم بیا بس ګوره که مازدیګر پورې دینه بیا راوځو واپس، ځکه حدیث ټکی نه وایي. نو دا سنت سنت به کوي. لږ چې حدیث وایي بیا په یو څو خبرو کې خلي دا خو پالتو اعتراضات دي. دا خو پرېږدي رومیال نشتی په حدیثونو کې ته ثابت کړي. پرون ماته یو کس میسیج کوي چې بتا باندې یو کس رد کړی ده، ویډیو یې کړی ده په تا پسې. هغه ته ما جواب وکړ، ما دا خو برکتي شپې دي د روجو ده او درسونه هم دي او سړی په عبادتو کې مصروف وي. دسې خو دنیا لګیا ده، خو که چېرته ضروري خبره یې کړي و ما ته بیان کړو که ضروري نه وي نو وایي زه تاته ویډیو در لېږم، مې راولېږه او ویډیو ما ته راولېږه. نه سړی پېژنم، نه ایجنم، اول پیر مې ولید او په یو کمره کې ناست یې. بس ځان ته مخې ته څه ایښو دی؟ موبایل. نن خو مزي، نن سبا خو مزي هر سړی ځان له بیان کولی شي. ځان ته موبایل کېده او شروع وکړه. نو بس ډایري کې ویډیو چې شروع کړې دي په ما یې شروع کړې ده. وایي زه د سواتي ته دا وایمه. اول خو ګوره ادب او احترام دي سي نه د علماو خبرې دي سي. خو آخري بس مشهور نه دی، ځان لږ څه کوي دې بازار ته راوځي، مارکیټ ته ځان راوباسي، چلې فیسبوک کې وچلېږي، لږ نیم وچلېږي چې د مردونه کړي. ښه سواتی ته څه وایې؟ وایي سواتی ته دا وایمه دا ته چې وایې چې د قرآن او د حدیث ترجمه. نو په عربۍ کې ترجمه ټکی شتي؟ عربۍ کې خو ترجمه راځي کنه. نو ته څنګه ترجمه وایې؟ په جیم باندې ضمه وایې. نو اول راشه موږ سره سبقونه ووایه چې موږ دې په دې پوه کړو چې ترجمه ده که ترجمه ده. د هغې نه بعد بیا قرآن او حدیث ښایې. نو ته قرآن او حدیث خیر دا پته ته نشي چې دا ترجمه ده که دا ترجمه ده. ما یې که اوس زه دې جواب کومه دسې په ویډیو کې ورکومه، نو د دې سړي بیا به حساب پلار رایټنګ کړي، بیا به وایي چې ما دسې اعتراض کړی او د هغې جواب شی او دا شي او دې شي. ما پرېږده اوس ډېر لګیا یو پکې دی شو. ښه اوس داسې اعتراض دی د دې ما ډېر ښکلی جواب دله ورکولی شو، خو خیر نه به جواب ورکولو کې دسې په ویډیو کې. وایي دې چې قرآن او حدیث بیانوي او دا خبره کوي چې ترجمه په دې کې زه راټینګومه دی چې دې ماته مخامخ شي. هغه دسې چې بیا ووایه دا جمله، وایي ته چې قرآن او حدیث بیانوي، بیا ووایه. وایي ته چې قرآن او حدیث بیانوي په دې کې څه غلط دی؟ نه بیا یې ووایه. وایي ته چې قرآن او حدیث بیانوي دې کې غلطي ده. څه غلطي ده؟ قرآن او حدیث دی که قرآن او حدیث دی؟ قرآن او حدیث. ته ماته د قرآن او د حدیث ذخیره کوله او که ماته د حدیث ټکی په عربۍ کې وښایه زه. دا خو زموږ خلک یې استعمالوي قرآن او حدیث. دسې وایي که نه وایي؟ موږ ټول دسې وایو که نه وایو؟ نه په دې کې خو موږ په یو بل اعتراض نشي کول. ته حدیث ونه وایې، حدیث زموږ خلک عوام دي. حدیث وایي ته به هر سړي پورې خطي چې نه حدیث وایه. حدیث د جبې دا سر او دا مخې ته غاښونو دا لاندې ویښ. حدیث
گرانه شو ها كما چې ته په عربي کې تقریر کوله وثبت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث غلط غلط عربي كده تكي نرزي في الحديث عربي كده في الحديث رزي تاسو چه تدیس تکی پا پختو که وردنه چه مولای سیف زد ترجمه لازم طول سوی ترجمه لا چه چه ترجمه ویلی نه ده کما چه تا پا عربی که دیسی ہوئی چه ترجم ناهو ترجمتن بیا پا من اعتراضو که چرا چه تا پا عربی که نتا که سنگوی پا عربی که ترجمتن بیا خبر جوڑی خود دیتن که من خبر دسکو او دو پختو کو نو پختو که خطو خلق ترجمه وی دا خبرمی دیده پر رواغسته چی دا بازو دا اعتراضات دا غیر اغا حدیث نا چیسه دی خب دی دا حدیث تا کمی بیوگه او زین که کی روی دا حدیث سوک دا سر حدیث تا خبر که با دی که را تنگوا دا سانه طریقه ویتا قرآن و حدیث منی ویا قرآن و حدیث سوک نمانی ویا حدیث خوب قرآن و حدیث کی نیشتی حدیث تکه قرآن و حدیث که نیشتی دا خطا زن نجول کره دا ویجا خو پختو که جو پختو که استاد پارا کدوی قتلو که مثل خبره نده شایر وی و کمک جتا معمولی کرس کرسو که جو بس طول کیلی و طول علاقه بسر رو آخری اللہ سبحانه وتعالی زمان شوق پیدا کی دا علم الحدیث سرا اللہ سبحانه وتعالی دا منگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پدی خوگو حدیثو نو باندی پوکی دا میں وہ فائدہ ذکر کر لتا موجود منافقان ہوا خدا بارائی فوائد یہو دا چی دا علم سر شوق نہیں علم بہیزدنے کی دویم دا چی زمان پا مدارسو کے اکثر چی دا حدیثو نو دا سر پار پڑھا والا کی دا برکت تا پار سر برکتی دی نور عمل پی نکی أولئك الذين طبع الله على قلوبهم داغ کسان دی چه مهر والی دی اللہ پزرنو ددوی باندی واتبعو اهواءهم او تابداری کری دادوی دخپلو خواهشاتو والذین اهتدو زادهم هدا او کسان چه هدایتی قبول کری دی اللہ زیادی یغوی لر هدایت داغوی و آتاهم تقواهم او ورکی یغوی تا تقواه داغوی فهل ينظرون إلا الساعة انتظار نكيدوي بإيمان رولوكي مگر دا قيامت أن تأتي يوم بغتا چرا بشيدوي تناسابا الله يدوي كسو دا آخرت بانتظار ناس فقد جاء أشراطها نيقينا رالي نخداغي نخي خويرا غلي دي اللو فأنا لهم إذا جاءتهم ذكراهم ملكم زين بيدو لرا كلا تراشي دوي تقيامت نسيت غستا ددوي تي قيامت راشي نبيا نسيت غستا فايدة نوركي فعلم أنه لا إله إلا الله نو پوش یقینا نشتی اقدار دا بندگی سوا دا اللانا واستغفر لذنبک و بخان غوارا دخپلی خطائی دا پارا فعلم واستغفر دیزی که فائدہ اولو علمو کا بی عملو کا دیزی که اکثر عمل بغیر دا علم نسی غلطی چی عملی و علم نی اكثر غلطي او ده حال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فديك كم يو ده حال لي النصارى الضالين اهو يسرع علم نو وسو سرو عمل وسرو ده يهود سرع علم وخو عمل نو الله وين اتاسو بعلم كوي او بيبع عمل كوي واستغفر لذنبك نو دا پیغمبر نا گناو نا کی یو کنا واضح خبر داده دا اگر که اختلافی اگده مثلا
چې پیغمبر معصوم یې الله د ګناهونو نه ساتلی او حدیث کې د خطا نه مطلب داری چې غیر اولا کارونه هغه کارونه چې پیغمبر کړی دي او دا غوره دا و چې هغه یې نه وی کړی. دلته مراد دا شو هلته زموږ په ملکونو کې چې دې کې خبره کوي نو ډېر نیغ به وشي ځکه که خوا دې خوا شي فتوا در باندې څه لګي ګستاخ رسول او داسې فتوا به در باندې ولګي چې هر څه به دله ختم کړي. نو دلته لنډه خبره دغه ده یا دا چې د پیغمبر ګناهونه نشته خو دلته الله ولې ذکر کوي؟ دې لپاره چې موږ ته طریقه ښایي چې تاسو د خپلو ګناهونو لپاره بخانه غواړئ. وللمؤمنين والمؤمنات او مؤمنان سرولر او مؤمنو خزولر والله يعلم متقلبكم او الله بيجني زيد اولي دوستاسو ومثواكم او زيد اوسي دوستاسو ويقول الذين امنوا او یا کسان چې ایمان را وړلې لولا نزل السورة ولن نازلیږي یو سورت د څه دپاره؟ د جهاد دپاره. دا د مؤمنانو خبره ده چې یو سورت نازل شو په هغې کې تذکره د څه وې؟ د جهاد وې. فإذا انزلت سورة محکمة نو کله چې نازل شي یو مضبوط سورت وذکر فيها القتال او ذکر شي په هغې کې حکم د جنگ هغه شان وشو څنګه چې دوی غوښتل هغو خوشحاله شو. مشکل دې کسانو ته جوړ لې رأيت الذين في قلوبهم مرض ان بتا کسان چې په زړونو د هغوی کې بیماری ده بیماری ده منافقت ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت قوري بدوي تاتا فشان دكتو داغتا چي بيوشي راغلي باغ باندي دا مرق دا وجنا فأولى لهم نلايق ودوي دا پارا طاعة تابداري وقول معروف وينا نيكا الله يبكار خولة دا وجي تابداري كده نیک خبره کړه. فإذا عزم الامر نو کله چې مضبوط شي حکم د قتال دغه وخت کې دوی مخ واړي. فلو صدق الله نکه چې ته دوی رښتیا ویلې وی الله ته لکان خیرا لهم دا کار به ډېر غوره وی د دوی دپاره. فهل عسيتم ان توليتم بس نجدي تاسو كووري دي تاسو د جهادنا ان تفسدوا في الارض چه فساد بوكي بزمككي وتقطعوا ارحامكم او پريبكي اخبل ولي اخبلي ده ده جهاد نقصان ده پريخودو بزمككي بسلي رشي فسادونه دي شيخ پلوريانه بس شي ختم بشي دي فساد دلاس ګورديږي کی د خپل ولي د پرې خودو وعید. الحمدلله زما په دې باندې بیان دي خپل ولي ساتل د خپلوانو سره هغه ووري ديږي اوس بالکل وخت نشته او خو سیب دا کافی دی چې ديږي د آیت کوم ترجمه دا ووري الله دې خلکو له کوم سزا ورکه کوم چې خپل ولیانه پرې دي. أولئك الذين لعنهم الله داك ساندي چه لعنت کرده الله بدوی باندي فأصمهم وأعمى أبصارهم نکان کرده دوی أولن دي کرده استرگده دوی أفلا يتدبرون القرآن اي سوچنا كيدوي بقران كي اما على قلوب اقفالها يا بزرون ددي باندي جرندي داغي دي ولدا منافقان سوچنا كي بدي قران كي ولدا عبرتنا ان الذين ارتدوا على ادبارهم يقيننا كسان چي واوري دل دي ايمان نبخبلو شاگانو
من بعد ما تبين لهم الهدى ورست دينا تخكار شو أغويت هداية الشيطان سول لهم شيطان خيستكري دي أغويت عملنا داوي وأملا لهم أو مهلة وركري دي دويتا مهلة وركري شیطان مهلت ورکړي امیدونه ور اچولي دي وات صبرو کې د متادي سره کو واخلاشتي جونشتي ذلك دا په دی وجه بانهم قالوا چې دوی ویلي دي چا ویلي دي منافقان ویلي للذين كرهوا هغه کسانو ته چې هغوی بد ګڼلې دی ما نزل الله كتاب جل نازل كريري مشركان تيويلي سنطيعكم في بعض الأمر زرد جمانبا تابداري كوستاسو ببازو كارونوكي ولي باز كارونا ها كما كو تفايده بكي بلچوا طول وسرولي مرستنكي بلکل وسرولي نكي بے مسلمانوں تو پتہ لگی نو زکا باز کارونو کی پاگا کارونو کی باوی منگا مرگرتیا کیوں چیزا منگ پتہ بکی نلگی مومنانو تا واللہ یعلم اسرارهم او اللہ پویگی پا پٹو رازنو داوی فکیف اذا توفتهم الملائکہ نو سحال بید دوی کلچی بروح اخلی دوینا ملائک يضربون وجوههم وأدبارهم ويبما خنا ددوي أو شاقاني ددوي أو أخكو بيدوي سكي الله خطا ولي ولا شاقاني ويبما خنا وي ذلك داب دي وجب بأنهم اتبعوا ما أسخط الله تيقينا دي روان شوي دي باغ سبسي جغو سكي الله لرا وكرهوا رضوانا او بدا غني دوي رزاد الله فاحبط اعمالهم نغبر بات كل عملنا ددوي ام حسب الذين في قلوبهم مرض اي جمان كيا كسان چي بزرون داوي كي بماردا لن يخرج الله اضغانهم چي چربا راون بس يلا كيني ددوي منافقان سگو مان دچي الله زمون جو دشمني بن راخ کرے کي او مون بده جن پټ گرز ولو نشاء لا ريناكم او كو غارو من خامخه او بخايوتا تدوي فلا عرفته بسيماهم نخامخه تبو بيجني دوي فنخود دوي الله ما برد ديسي پر نخ نخ خوله پلانه اغا ديسي ديسي دا منافق تا پلانه اغا ديسي ديسي دا منافق الله ديسي ونکر مصلحاتو پا ديك ها باز منافقان الله خوله پیغمبر تا قولنا يو خبره ورتو خوا ولتعرفنهم في لحن القول او خام خابي جنب تدوي بچالا كيد خبرو كي ايو نخي ورتو خوا والله يعلم أعمالكم أو لا بيجني عملنا استاسو ولنبلونكم أو خام خازميخ براولو بتاسو حتى نعلم المجاهدين منكم ترديجي خكاركم من قاكسان تي جهاد كي استاسونا والصابرين وصبر كي ونبلو أخباركم أو كاربكو خبر نستاسو يعني پتی خبری لازم بدا سخت و امتحان رازی دا طول خبری مخ کی تیری شوی دی لیکن بسور بقره کی دی امتحان و دا زمیخ دا مسئلہ تا تفصیلم بیان شوی إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله يقيننا كسان كفر كرد أو خلق من كيد الأرد اللانا وشاق الرسول أو خلاف ورزي كيد بيغمبر من بعد ما تبين لهم الهدى
ورسو دا دينا شخكار شويد دويت هداية لن يضر الله شيئا نشي ورك ولدي هس نقصان اللاتا وسيحبط أعمالهم أو زردك برباد بك عملنا ددوي يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول إيمان ولو تاب ذلك ويد الله درسل ولا تبطلوا أعمالكم أو ما برباد ويعملون أخبل فمنافقة سرى بريا كاري سرى فاغ كار سرى جلغي سرى أعمال بربادي إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله يقيننا كسان چی کفری کلیده او خلق منکی دلاری دلانا ثم ماتو اوم کفا بی امرشی پا دیسی آل کی جاوی کافرانی فلن یغفر اللہ لهم نوی چری باب خان ونکی اللہ ویدا فلا تهنون مكم زوري كي جي وتدعو إلى السلم أو دعوت موركوي سلهتا كافران سر سلها جائز ده كنر جائز ها؟ كافران سر سلها جائز ده كنر جائز تبس طول شكيني سلها هو دي بيسة توي سلها جائز شوك جائز نشوا جائز ده اللہ وی صلح ہو کئی اس خبرنا دا خو پس صلح کی تاسو دعوت مور کوئی صلح تر دیس سڑے کمزور ہے خیاری وہ کہا ہوئی دعوت در کنو صلح ہو کئی صلح کی خیر صلح ہو دی بیا کی سمرہ خیر آگے نباد فتح مکہ لال وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ او حال دا چی تاسو چتیئی والله معكم ولا ملقر استاسد ولن يتركم أعمالكم أو هيترينك من يلا استاسو أو هيترينك من يلا استاسنا سواب دعمل استاسو وسكي وسالي داويتي الله خد جهاد حكم بياني أو هيتي امتحانون برازين داخل طول تكلفون ومصيبتون إذا بسكو الله توي إنما الحياة الدنيا لعب وله يقينا جوند الدنيا لو بيوم اشغلادا وإن تؤمنوا وتتقوا أو كتاسوا إيمان لري التقوى كوي يؤتكم أجوركم ندرب كتاسو تاس وابن استاسو ولا يسألكم أموالكم أو نغوار استاسونا مالنا استاسو الله اختلي اختلي دي كنين اختلي ها هل دي سمت ربي نغواري یو جواب داری چی اللہ دا زند پارا نغواری ولا اسألکم اموالکم ایک استاسو فائد دا دیوم دا چی ولا اسألکم اموالکم نغواری اللہ استاسو مالونا طول سبحان اللہ مال را کرم اللہ دی غواریم زمانگ نبیا طول نگوری سیسا عشر ورکا ہوئی عشر ورکا دا عشر سلو رمی سورکا دا عشر نیم ورکا سبحان اللہ او اللہوی کا طول میدن وقتلے وے ای اسألکمو کچر تا اغوار استاسونا مالونا طول وہ سمزان دا مریدنی ولی لینو چی باوقت کمنا بیسا کول فیحفیکم او زور در باندیرا ولی چی لازم با طول مالو نورکو یو روپی با مدزن سر نبری تبخلون بخل بوکی ویخرج اضغانکم او راکار بکی اللہ پتی خبری استاسو بیا با دیر سر راکار شیو اللہ وی کچر تا اللہ ویلو چی طول مالو نورک پا دی معمولی صدقاتو کی زمانگا دغال لے چی تریال دوا
کزه تاسو نه تاسو کې هر څه ځله جواب ورکړي رمضان په میاشت کې څو صدقه ورکړي دا فطرانه ماته مې دا عمر فطرانه هټول ورکړي کته چې فطرانه وو دا اوس پورې ته 100 روپۍ غریبانو لور کړي کونډې لري 100 ورکړي دي یتیم لري 100 ورکړي قرضدار لري 100 ورکړي قرضې پیډيري یاد کړه کنه سړي ورکړي ایستیم لري ورکړي دا برکتی میاش او صدقات او میاش پتا بدغه شان تیری جو ګرځه پکې الله ما خو در ټول نه وته ټول مې نه وته نه الله بیا هو با ډېډې سرخ کارش ها انتم هؤلاء تدعو خبردار تاسو خلکو دا کسانی چې تاسو را بللې کیږي لتنفقوا في سبيل الله تدير بارچ خرچو کی بلار د الله کی فمنكم من يبخل نباستا سنا غدی چی بخل کی ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه او چا چی بخل کو نو یقینا بخل کی چی روزی د نفس دا غنا یا نقصانی اغتری بخل چکین نقصانی چاته دی اغتر والله الغني اولا بياجت دي وانتم الفقراء او تاسو فقيران اي الله دې پر صدقين وړي جاته ضرورت الله وي ضرورت خو تاسو ته تاسو غریبانه نو بخل دې رسخه بيماري دې انسان صدقونه منکه هغه الله ته ذکر کړ ومن يبخل فانما يبخل عن نفسي او سبحان الله بخيل چې را مالونه جمع کوي او جمع کوي او چې لګيږي د دې نه جون ګورې دغه نه خېده چې جمع کوي دی غریب زړه وخړو زړه څنګه وخړو په جمع کولو دم زړه خوري کنه او چې سړی د سپین باز دی پیسی کرالی پلانے کر بو کو پلانے بو کو پلانے بو کو اللہ پا دین بو لگو وڑو لے بے ولی کو خرچہ بو کو قصہ ختم شو دے ٹوٹل ذریعہ لی دیکھو زین والا سل جوڑ کے لیے دا بالتا لگو دا بالتا لگو دا بدیسو دا بدیسو دا بدیسو دا ٹول دا دی ضروری رو دا سوچ نہیں چیدے اوزی یو نور ذریعہ لرائش چیدہ غیر سوچ نہیں اوزی یو نور راشه ټول عمر لري دقه ګرځي بیا به شوګر بیماری ولګي بیا بلډ پریشر ولګي بیا بس سوچي شي او بیا سو بس جون ټول هغه شپه کې ختم شي نه په ځان ولګول نه په بچو ولګول او نه الله په دین ولګول نو د بخل د صفت د ځان نه د ځان نه لري کې بخیل سړي باندې سړي ډېر زړه سوځي ځکه چې دا چوکیدار دی ده چوکیدار دې د مال غریب ته چوکیداری او دا چوکیداری مدل الله فی الله شروع کړي بری چوکیداری او تاسو پیسې نه ملایوي پری چوکیداری کوي دې د مال سهار د مخاو پور ټول هر ورځ د دغه طریقه ده نو مال هغه مال چې انسان له سور کې فائدہ ورږي ځکه حدیث کې راځي ماته اوس ذکر کړي اوس پرندا موجود لري وګدې شی بیا اوس غواړم چې دا اصول صورتونه چې دا مونږ وایو حدیث ما بیان کړو په هغه موضوع کې هغه بیان ووري د الله په لار کې د خرچې کولو فواید په دې باندې کریمه دوه دي کې درې بیانونه کړي نو یو په کې دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي الله د انسانانو ته وګوري نو څوک چې مال لګي د انسانانو د خدمت لپاره او د الله د دین لپاره وسع علیهم اللهم پاغه باندې غمال پراخه کی صدر لسه الله ویني چې دا سړی انسانانو د خدمت لپاره مال لګي دا سړی خرچي کوي زما په دین کې راشه ته پم دا مال سکا پراخه کی او چې دا غني الله په دې رزق را تنکی الله دې مونږ ساتي و ان تتولوا او کتاس مخوالو چې بالکل خرچنه کوي الله په دین کې يستبدل قوما غيركم فبدلك برا ولي الله نور خلاك
غيركم سوى أستاسنا ثم لا يكونوا أمثالكم يا بني غيستا سبشان. سورة الحجرات يو سورة واري سورة الفتح واري وبي سورة الحجرات كلامكم سورة الحجرات دلي نشنا سورتي بديكي د معاشري آداب بين شوي لند دا سورة الآداب سورة دا سيشي دا آدابو بديك طول آداب مؤمنانو تخوشو پا مخو بكيوري يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا تربية کرد اللہ دا مؤمنانو ایمان صرف دانے جی لا الہ الا اللہ وگرز نا اللہ بے ادبو میز دکے گا ناشا ادب دا اللہ سرا ادب دا پیغمبر سرا ادب دا مؤمنانو سرا ادب دا خزی سرا ادب دا ملگرو سرا طول بگی ذکر دے او الحمدللہ ما دا دے تفصیل او تفسیر خط تفصیلی اگر ما کردے او در سنے دے ملگرو سرشتی او پنیٹ با نم ملاوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تقدموا بين يدي الله ورسوله ما مخي كي مخي تدلعوا درسل داغنا واتقوا الله ورقيد لنا إن الله سميع عليم يقينا لا أريد كبار سبودي أدب شروشو سبحان الله بسرك أدب دالله يسر دير مؤدب دي دي إنسانان سرا دا مور بلار سرا دا خوين درون سرا او دا اللہ سر ادب نشتی نو پا دے ادب بسوکی ادب دا پیغمبر سر نشتی نو پا دے ادب بسوکی نو اللہ وی دا آداب و بسر کے غٹ ادب دا دے لا تقدمو بین اید اللہ و رسول نبا مخی کیے گا اللہ و دا اللہ دا رسول ادب پا کرا گا دا چا اللہ و دا اللہ دا رسول ادب دا دے تفصیل منگا کر رے عامو دا رسولی کی دلتا مطلب دا رے چی اللہ و دا اللہ رسول یو خبرو کی تب دا غینا محقی کیے گئے نا تب داغین اور رسطو کیے گئے نا درشان چل اللہ و دا اللہ رسول دیو خبر اجازت نہیں کرے تب ہے نا کہ اجازت بعض مفسرین دا لکی ہوئی دا آیت دا آگا چاہ مبارک نازل لے چاہوی با دا خبر کولا ہوئی رہے ارمان چی دا پلانی ببارک دیسے آیت ہوئے پلانی ببارک داوے اللہ و دستا سکار نہ دی دستا سکار نہیں جی کم آیت تچا و بارکی و لا تقدمو بین اید اللہ و رسول واتقو اللہ ویرے گید اللہ نین اللہ سمیعن علیم اللہ وریدن کے دے و پوہ دے پار سبن دوے مدب یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی موجت و یوازن اقبل دا پاس دا آواز دا پیغمبر نا ادب دا پیغمبر سر باز لواتونی کی دیسی رازی چی ابو بکر صدیق عمر بن خطاب رضی اللہ الناسو او دیو بل سر خبری کوری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس خبری کی اوران شو انسانان دی خبرو کی نگرم شو اللہ دا ایتون نازل کرو صحابہ کرامو بیدا خبر کولوی نیجدی و چی دا غدو نیکان خلق حلاک شئے غدو نیکان اللہ تعدبو خوناوی لا ترفعو اصواتکم فوق صوت النبی پیغمبر باواز باواز دو چی توی و لا تجهرو له بالقول او بزوروی نامکوی اغتا كجهر بعضكم لبعض فشان دزور وينا دبازو استاسو بازو نورو تا
أن تحبط أعمالكم حسنة برباد بشي عملنا استاسو وأنتم لا تشعرون أو تاسو بأن بويقي أعمال من برباد شو ثابت بن قيس بن شماس رضي الله عنه شكلا غدا أيت وورد الرسول صلى الله عليه وسلم مجلس الرسول صلى الله عليه وسلم ډیر محبت او ملګری بس ویلې ګل ویلار شي ثابت ته وایي نه جوړي چې ته پوښتې کنه هغه وي زه اواز زما اوچت هغه اواز قدرتي اوچت او الله وایي چې عمل به برباد شي نو ما ته ښکاري زه جهنمي یم نو بیا نه درځم هغه مجلس ته رسول صلی الله علیه وسلم ته نه ورته وایي چې بل انت من اهل الجنه ته به جنتیانو کې راځه ستا اواز خو دی دي شي او دا خلکو دپاره چې هغوی بې ادبي کوي اوازونه اوچتوي إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله يقيننا الكسان شيختك يا وزن أقبل بخواك دبيغمبر صلى الله عليه وسلم أولئك الذين امتحن الله دارك ساندي تشفاكري دي الله قلوبهم زرنا ددوي للتقوى تقوى دبارا لهم مغفرة وأجر عظيم ندوي دبارة بخانة دولوه أجر دي نخاص خلق إن الذين ينادونك يقيننا كسان جوازنك إتاتا من وراء الحجرات أخواد كوتونا أكثرهم لا يعقلون دير دوينا عقلنا لري أقرا ابن حابس رضي الله عنه راغب رسول بس هذا سلام ويبارنا وازونا كل محمد روز ويبارت سيدنا بيد بيد يسوك نكي أو بيسوي ويروز ويزجر جاء سيبتو كمانا أغا خيستكي يوزجي سوك جاء بدس بدی بیان کما بد صفات بیان کما غب بد رنگی شو رسول زمرو تو دا اللہ بند دا خود اللہ صفت اللہ چی رچا صفتو کی خواغل ار کامیاب شو اللہ چی رچا بدی بیان کی جا غب بد رنگی شو نا اللہ وقت دا دبو خو چی بار نچا جی مو آئی دیزی کی دو فائدی اولا نہیں دا کور نا اخو آواز نیشی کولے نچی دا پاکستان و دا افغانستان نو دا چی ہوئی یا رسول اللہ مدد چی دا بس مغٹ بے دے بھی دیو دیوال لے پا منز کہ رسول سم کور کے دے باہر دے اللہ ہوتی آوازو نبا کیا با نبا انشرا غزین نچے ہوئی دا غٹ بے دے بنی دی تو نغٹ بے دے بے دے گئی بلا فائدہ دا کم احترام چلل تجی کرسو چی آواز بنو چی توی دا غب مجلس کی خبر چی اسرے کے رو بکوی دا باہر نبو تا چگی نوائی دقا آداب و احترام در شریعت نه ثابتیږي وسته وارثانو د علماو د پاره وارثانو د پیغمبر د پاره چې هغه علما دي د علماو بم د قدر او احترام کې د هغوی په مجلس کې به ډېرې خبرې نه کې یو نیم لګیي یو وخت کې ډېر غټ عالم راغلی و د پاکستان نه تاسو ټولې پیژنئ محترم شیخ رحمتي صاحب الله دې له شفا ورکړي الله دې له برکتي ژوند ورکړي ناغه به په مجلس کې نه سو مجلس کې فیصله وا یو بل مولوی سی مور غلې او هغه فیصله کې نه سو چې غریب دې سم نو خبر خو نه سو پاره جی نو په دې ټول مجلس کې هغه خبر یو کړ شیخ سی وسره خبرې ته پرې نه او دغه به وي په مجلس کې وي شیخ سی نه استه ګوري مال خبرې خنې دي مال دې خبرې خو یو ګنټه تقریر به وکړو بیا به موږ کې ناشته شیخ صاحب دغه نه د زموږ مشران دي مدر مشران دي ګوټ کې ناشته موږ به خبر یو د بې د بیا د علماء په مخ کې څوک دي چې نه لګي کې چې لګي شي لګي شي دا بعض علماء ته خبر و سره کوي نه ته زما خبر پوه نه شوې کنه صبر وکړه د بې د بیا د علماء تعلیم دې ته زما خبر پوه نه شي ها دیسی ہوئے ویزد اخبال خبر بیا بیانے کم جو واضح ہے کم گورا دا خبری دا کولو طریقی خبری کولو سی
طریقې یو عالم دی ستا په خبره پوه نه شو توته نه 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 ته پوه نه شوې که نه ته لږ صبر وکړه و کېده خبرې ده هغه یو ورته ووي وخندل وی شیخ صاحب محترم کې تاسو ما اجازه درکړئ زه بیا د خپلې مسلې تفصیل تاسو ته بیانوم ما ته ښکاري چې دې کې زما نه څه کمی شوی دی نو پوره خبره تاسو ته نه در رسېدلې زه بیا بیانوم اوس وګوره دمدقه ووي چې ته زما په خبره پوره نه یې رسېدلې خو څومره په ادب او په احترام کې وو ابل نه نه هغو خو پکې تجربه ده داسې دی سادهګان پکې په ما واوړي که مې ترې هغوی واقع وکړي نو د قیسو نه د خندا نه به مړه شي د خندا نه ابل اوس پکې یو ټلیفون وکړي او په دې روزي کې اکثر زه عام روزي کې مې ټلیفون اکثر نه اوچتوم ټلیفون نه بیټېده چې په روزي کې خو ډېر په مشکل اوچتوم خو یو نیم پکې اوچت کړم نو کله کله به اوچتولو خوشحاله شم او کله کله چې ما ته چای وي چې دې ور اوچتوه خو هلته خو بېسلي کلي نه وي چې دهته دی ما اوچت کړو ټلیفون څنګه یې ما ته وي ما خیر و الحمدلله ولې دا آواز دې نه جوړه یې نه به خیر هیڅ مشکل نه شي خدمت څه مسله څه مشکل زما څه کتابونه په کار وو چې مال دې اخیستی وی غوسه به راغلی وه خندا به راغلی وه غوسه خو په دې راغلی وه چې موږ دې درس له ټیم نه شي ویستی او هغې ته چې دی په سوچ کې وو چې دا قرآن ختمول غواړي دا به څنګه ختمو کم صورت کم ځای پورې ووایو کم کم ځای پورې ووایو ترتیب جوړو بیا امامتی دا او منځونه دي او داس باندې شیر ماته په روژه کې په بوزه کې نه ایله بله په روژه کې چې څه کتابونه یې ته راوړي په دې لاره غوسه به راله بیا راله خندا په دې لاره چې دومره ساده سړی دی دومره سفینیت دی چې بس دا په ټکې ټلیفون وکړي کتابونه یې په کار دي ما ورته وایم ګوره کتابونه مکتبه کې زموږ سره کتاب وایي ماته پته چې مکتبه کې خو دغه مکتبې نه به یې راوړي کنه نو بیا به هغه په طریقه باندې پوه کړو خبره به ورته وکړه ما وروره داسې ده چې زموږ مصروفیات ډېرې او دا د دې موږ خو وایو چې الله داسې طاقت راکړي چې هر مسلمان خدمت مو وکړي خو بعض خدمتونه دي چې نه کېږي نو داسې کار به وکړو که ستاسو کتابونه په کار وي ما ته په واټسپ باندې به میسیج وکړي زه به تر هغې نومونه در ولېږم زه به درته وښیم دلته د مکتبو او کدنا ګاډی در سره نه یو ملګري ته به ووایي وینا به وکړه ملګری به دې په خپل ګاډي کې بوځي خو زه یې نشم اغستی او د هغه ارمان څه و ویل وایي کړې ویری وړو څه خندول او مجره ټکې واورو وي دا کتابونه به راله نه وړي وي ما دا خو مکتبو کې ما سره خو نه یي نو خو مکتبې نه به یې راوړي که نه لبس سادګۍ خد دوی ګورې بې ادبي مقصد نه یي ګورې لکه دا زده به ادبی مقصد نه خود سوچ کړي چې دا خو دینی کتابونه دینی کتاب راشده ته وای دینی کتابونه دته وای دیو به خپل ویږي دې به روړي به ځان سره ها دا باز ملګری الله دې او ټول حفاظت کوي دا خو به ادبی مقصد نه خو بس دې خبرو کې نو احتیاط وکړي دا علماو د مجلس دا وي په مخ کې بډيري خبرې نه کې دا وی په مخ کې به دینی مسائل دي چې نه بیانې چې رضان لري دا فتو او د دغه ماشين جوړ کړي چې بس ته لیږي او وی ناس دا به دې بي دا د شنب دغه په आवाज باندې आवाज نه اوچته د شنب بار نه وته आवाजونه نه کې چې ته ولاړې کور کړکې او ورول وې او بار نه وته आवाज کړه اوجه مدام به دې بي دا ولو انهم صبروا او کچرت دوی صبر کړی وی حتا تخرج الیهم تر دې چې راوځي ته دوی ته لکان خیر لهم لخامخا خبوی دا دوی د پاره والله غفور رحیم او الله بخون کې رحم کون کې دی یو بل ادب الله بیانوي چې کله یو فاسق یا مجهول الحال انسان خبر راوړي نو تاسو تادی مکوي مخکې څه کوي تحقیق کوي
او دا نن سبا د دې ډېر زیات کمیری تحقیق نشته چې څه خبره مخې ته راشي هغه نشر کوي او دا مسلې تفصیل هم مخکې تیر شوی دی په کوم صورت کې ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام سورة النساء فسورة النساء كده مثلا مخكي بيان كده ده خا رسول الله صلى الله عليه وسلم خواته سكسان رارو اسلام قبولكو بيا واپس روان شو رسول الله تيوي يا رسول الله زکات مونږ باندې سمره سمره دی رسول الله متي زکات به دومره دومره وی یا رسول الله مونږ به خپل زکات درکو رسول الله متي سید زبر بس کس درو لګم زبر بس کس درو لګم علاوه ورک رسول سم کس ولي هغه په لاره کې وېرې دوا پښ رسول الله متي پلانیا زکات و یا غوي زکاتونه نه ورکي ګوره هغه ته دا وړخ کاری ده سمه غټه خبره اغه زکاتونه ولا نه دی وی خال تا غریبانه زکاتونه رويستي به انتظار نشته لکه رسول سوي چې کسان برازي چې نه درغلي په تنش په مدینه چا عملو کړه یا رسول سم زمونه خپشه خونه دی زی کسان تیر کی چیزو چې ته پوښو یا رسول ته خپه کنا چا عمل کړي نو چې مرستو کو د مدینه والو د رسول صلی الله رسول سم دي چې کسان تیر کړه خا د دوی دومره مجال چې زکات نه ورکې یا زی چیزو پسې ګوره یوې خبرې یعنی څومره غټه تباهي کوله او دوی په لاره کې مخې له ورل رسول صلی الله علیه وسلم نه ورکوي زکات ها راوتی مې مقابلې له مقابله مکوي هغه یا رسول الله حاشا وکلا معاذ الله الذي منساتينا لا پورې پنانی شو تاسو به مونږ جنګ کوو زکات به مونږ منه کوو مونږ خو انتظار وکړو وکړو یا رسول الله ستا کس رانغې نو مونږ وایو چې په مدینه باندې ګوره چا حمله کړې ده رالو دفاع له د مدینې یا رسول الله خپه شوی دی نو که خپه شوی چې بخانتې وغواړو معذرت ورته وړاندې کړو چې یا رسول الله هغه کمه کمی دی چې ته د هغې درسه زموږ نه زکات نه اخلي رسول الله کس دیسې دی بیا یا رسول الله دیسې الله يتولى نازل كرو يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إن جاءكم فاسق بنبا كتتراولي تاسوتا غنانغار يو خبر فتبينوا نخ تحقيق كي أن تصيبوا قوما بجهالا أسينا جتاسوبا تكليف ورسوي يقوم تبنا بو ويسرا يقوم بپورا ختم كي لكسين جديل تكسان روتي فتصبحوا على ما فعلتم نادمين نو بگرزی باغ کار چکڑی تا صبح مانا وعلمو ان فیکم رسول اللہ او پوشی جی یقینا پتاسو کی رسول اللہ دے بریلیان دی جگی سی وخان دی دلیلی دی کنا پتاسو کی سوک دے رسول اللہ دے خمانگ تم دا خبر دا یعنی وہ سم رسول اللہ اشتی سے جواب بے کے او سیدہ کو منگا ہوئے دلیل بھی سرے وانت فی پارٹیم پر خاص دی سے دلیل لے پدې آیت کې دنه جواب شتي خو که تاسو سوچ وکړئ دا خو مونږ وایو نه و خو نه مني دا خو زمونږ جوابونه یې نو طریقه د رسول الله خو ته یې مني که نه هغه یې نه مني خو واضح آیت ته ګوري الله واعلموا ان فيكم رسول الله دې په تاسو کې پیغمبر دی الله واضح سا دلیل لے چی نا دلتا مراد دانے چی منگ سرم وستے نیو خود آخی دقی شو چی سنچی دی خاری سبوی چی اللہ
عذاب نه راولي چې کله پیغمبري او عذابونه راغلي په دې امت کې په ډیرو ځایونو کې نه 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 جواب یې دا دی ګوره واوره وعلموا ان فيكم رسول الله پوشي چې یقینا په تاسو کې رسول د الله دی لو يطيعكم كسر تاغتا بداريوكي في كثير من الأمر ستاسو بديرو كارونوكي لعنتم نخام خاب مشقت كي ببريوزي وزيشو بيا وقت الشيء وزيشو سنجا ما ديجنا ثابت شو جدا دور د زمنګ تینې د مراد اونو څه مطلب شو دې جواب دې تاسو ټول دې مته ښکاري روزیم سر د خطري کې څنګه ها زمانه خبر واضح نه پتاسو کې دی پیغمبر د الله که پیغمبر د الله ستاسو هر خبره منی تاسو په مشقت کې بروزي نو واضح ده چې مراد ته صحابه کرام دي چې ویل چې پیغمبر ستاسو هر خبره ومني زموږ خبره نه مني اوس ورسي اوسو نه رسیدي ها کوم چې ودی اوس خو واضح شو چې مراد ته صحابه کرام دي چې وی کده پیغمبر ستاسو هر خبره ومني نکه پیغمبر وسی جبرئیل دې مونږ ته وخی یا دا صوفیا چې پیغمبر دې چا خبره منلی او دې خی وس دلته مراد صحابه کرام شو حدیث کې مطلب دا شو چې صحابه کرام دا الله دا خبره ورکی چې تاسو دا خبره هیر نه کوي چې تاسو په منځ کې د الله رسول دی کته تاسو سم وای کتا سو دروغ وی کتا سو حقیقت بدل کو الله باغله خبر ورکی لکه سین جی لیک سو یو زکات نو ورکی الله به خبر کی درشان خپل رای خپل خبره په پیغمبر باندې لازم وی ما زګه ساس خدای هر سړي جدا رای ده کنه جدا خبره ده نو چې هر سړي رای پیغمبر و منی او لازمي کې په امت باندې نه په امت باندې وسه ډیر شي مشقت به ډیر شي ولكن الله حبب إليكم الإيمان مگر الله خوخ کرده تاسو تا إيمان وزينه في قلوبكم أو دوله کرده دا بزرنو استاسو كي دم دا الله نعمت جي مؤمنانو تلا پیغمبر خبری خیست شوی دی نخبر خبری تا نگوری بلکه مقصدی دا چا خبری پیغمبر خبره وکره الیکم الكفر والفسوق والعصيان او بد اخکار کرده تاسو د کفر او گناونا فرمانی فسوق گناونا دی عصيان نافرمانی دام گناونا فرق فسوق غد گناونا عصيان وعلا گناونا اولئیک هم الراشدون دا کسانم دوی هدایت والدی فضلا من الله ونعما وفضل الله سرا او بنعمة سرا والله عليم حكيم او الله بو حكمة والدي وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا او كشرت دوڑا لید مومنانونا دا یو بل سر جنگو گی او سو خزرج والا پا مدینه کی وران شیو اللہ دا ایتون نازل دو کشت مومنان دا یو بل سر جنگو گی گورا مومنانی واتا ہوئی انو مسلمانان که دا یو بل سر جنگو گی با دی باندوی کفر تنوزی او پا گناونو بانی تکفیر دا مسئلہ دا مخی تیر شیو تفصیلی فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا نُجُورْ جَارِوْكِي بَمِنْزْ دَدْوِيكِي فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى
نو کچرت زیاتی کئی او دا دوانونا پا بلا باندی فقاتلونو جنگو کئی اللتی تبغی دا غیدل سرچ زیاتی کئی حتی تفی ایلا امر اللہ تردی چراو گرزی حکم دا اللہ تا خدا جگر دا جنگ بدی سی لگا سنگ چرا کافرانو سرے نا نا دا غنرے چی وینزی بتر اولی و مال غنیمت و نا اغشن نا دو سب دید پارا چی دا غدل غال کی دی صلح تا دا اللہ حکمت فا انفات نکچر درا وگر زید دا غدل فا اصلحو بینهما بالعدل واقسطو نو جور جالو کی بمنز دتوانو کی پا انصاف سرا واقسطو و انصاف کوی ان اللہ یحب المقسطین یقیناً اللہ من کید انصاف کون کسرا انما المؤمنون اخوا یقیناً مؤمنان نرون رون دی فاصلحو بینا خویکم نرو غراولی بمنز دورنو استاسو کی مؤمن دا شان دے چی دے ہمیشہ سلح راولی واتقوا اللہ ویری گید اللہ نا لعلکم ترحمون دا دید پارا چی بتاسو رحم کریشی دی لسم نمبر آیت بانی با درس ود رو دا دینا بات چی کم ایتونی باغی که با اللہ آغا اسباب جی کرکی چی دا غید اللہ صدر رولی خرابی گی دا مومنانو دا ناغا با انشاءاللہ ما زگر شروع کو اللہ سبحانه تعالی منگا پوکی پا قرآن و حدیث بانی اللہ سبحانه تعالی منگا توفیق راکی قرآن و حدیث بانی دا عمل کولو هذا والله عالم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.